السلام علیکم د ډیوا قدرمنو کتونکو لیدونکو د واشنگتن ډی سی نه ز وکیل خان یم نن په دې خبرونه کې په دې مرکه کې مونږه د یو تکړه زنانه سره خبرې اترې کوو یعنی صبح حالت سره څوک چې راسره دا وخت د پاکستان سرخار اسلام آباد نه د اسکایپ په لیکه باندې په دې پروګرام کې میلمنه کیږي صبح حالت برا تر خپل کار په اړه باندې هم وایي د هغوی موټیویشنل سپیکر یعنی ویناګانې هم ځای په ځای باندې کوي یعنی خلکو ته د خلکو را بیدارولو لپاره او دغه شانتي ورسره دا وایي چې د ښځو د حقونو لپاره هم کار کوي او دا سنگل مدر یعنی یوازینی مور ده یعنی چې د ماشوم په خپل سر باندې خپل بچی هم دی دا وخت راسره د اسکایپ په لیکه باندې په دې پروګرام کې په دې خپرونه کې صبح خالد د اسکایپ په لیکه باندې میلمنه شوې ده خالد بی په خیر راغله ستړی مشه السلام علیکم وکیل ڈیرا مولانا سے فار ہیونگ می آن یور شو تھینک یو حجی انٹروڈکشن بالکل ارسا تھا پوچھنا نہ کو تاسو سو خالد دے جی جی او سما تھا خالد صبح وہی کو مطلب ویڈیو دے وہ آئی سب پرائیڈ سچی ہم او بالکل آئی ایم سنگل مدر ہم جب خپل ماشوم خپل سر باندې ګورم ما خپل تعلیم چې کوم دی سپریشن اپس مکمل کو خپل مور پلار سپورٹ سرا ما ځان لا جاب زو کتل الله نه مخ کې فری لانسنگ هم کړی دی او ما بلاګینګ هم شروع کو ولې چې زما ایر ګیر زما معاشکه زما چې کوم سرکل چې جنې کی دی یا فیملی کی او به ما ته کته چې ما به سونه کړی چې سره به ځان به لکه نه په پول په حالاتو سره به زه ما به لکه لاندې به نه راتم او ما به ځان چې ټول او خپل ویل پاور سره ما به چې خپل ماشوم ته کتو ما به وی چې نه زه به دې لپاره په خپل ژوند تیروم زه به دې لپاره چې کوم دې خپل ځان به کلکوم او یو انډیپینډنٹ وومن به جوړې کا ما تاسو خبره کوي مس خالد بيبي خو دې ده کې دا تاسو کول شي سب خالد نن کما حوصله کم همت لري مطلب دا ده چې همت او دا حوصله تاسو ته تزوی در کړه دا سی وای بالکل چې زما زوی چې کوم دی اسپیشل نیډز دی هغه ډیسیبل دی او چې کوم رز دا پیدا شو هغه رز هی ماته د سې زکه فیلینګ رالو چې نه دا الله طرف نه مالا پارا یو تحفه ده او دا لپاره به زما ژوند بدلیږي او زه به یو ټیپیکل یو ابیوزډ میریټل لایف کې به یو ایز ا وکټم وایف به نه تیروم او زه به خپل ژوند خپله بدلوم او سالار د خاطر به زه همت پیدا کوم او خپل ژوند به بدلوم بالکل زما سورس آف کریج هی سالار و خاص تاسو وایي چې تاسو د همت د حوصلې چې کوم تاسو ته ملويږي هغه تاسو بچي تاسو زوی درکوي ها تاسو صبح خالد بيبي تاسو وایي چې تاسو موټیویشنل سپیکر یعنی ویناګانې هم کوي ځای په ځای باندې ورسره د ښځو لپاره هم خپل غږ پورته کوي او دې ته تاسو یو خبر ورکړئ تاسو وایي چې زه به وکټم نه جوړېږم یعنی زه به خپل بچي لپاره چې کوم نن زه به داسې بنوي چې زه د تشدد ښکار شم یا دغه چانته بدو پیښو ښکار شم ولې په دغه ټولنه کې آیا دغه کامن خبره داسې کیږي حالات سوچی چی بس ہر ممکن کوشش بکو وقت بتے رہو نہ راضی مالا مدد لپارا یا به زما دویم با دبو مسی بل قابل کا طور کې پم دا سی هلی بل چې موږ معاشره کې ایر دی تر طور کې مدا هم سی نو دې ته بچا زما مور کار سپورټ سرا ما خپل ځان خپل هغه شی نه او پاسلو ما اول یو فیصله وکړه زبا دا سی جون تیرو او نه بتیرو زبا خل پردم چې ما نه ناجایز فائدہ واخلي ما سره زیاتی کیه کی او زما فیصله هم دا هو چې زبا کله هم جاله اجازه نه ورکوم پی زما ٹائم ویسٹ کی یا ما باندې زیاتی کی یا زما حق مانا واخلی
او عمدی ډیسیژن باندې ز شروع نه هی ولاریم دی ډیسیژن باندې ما دی په وجه ما مهنت وکړلو ما خپل تعلیم بیچلرز می هغه نه پس پوره کړلو ایٹ دا سیم ٹائم ما به ماشوم بم کتو ایٹ دا سیم ٹائم ما به آرٹیکل رائٹنگ کول ویب سائٹ باندې چې ما ته به داسې ډگری نه بغیر جابونه به نه ملاوي دوم ما به آن لائن رائٹنگ کول ما به الته نه 5,000 روپیز 3,000 روپیز پاکستانی داسې به ګټو چې کم از کم زه خپل ماشوم خپله سنبھالوم. صحیح. نو تاسې هی ما محنتو کو سپورٹ اف مائی پیرنٹس ما مور پلار ما سره ولاړ ڈیفینیٹلی زمو سوسائٹی کے ڈیر زیاد خلق تاسو چې زمو مور پلار څخه په چا بولې چې تاسو خپل فزر کو لور ولې کینې دا غلطه خبره ده پری دې چې کور خپل خاون کور کی دی او عزت عملت دی او ډیر عجیب عجیب خبرې کولې خو زما مور پلار چانا اوریدو او زما سپورٹو کو او هغه ځلا سره زنن بلاگر هم یم موټیویشنل سپیکر هم یم او زه ډیر ښه کارپوریټ کې اوس ماشاءالله کار هم کوم او زه خپل سالار خپل خرچا خپل هر څه خپل چلوم خپل ژوند خپل چلوم ما نه خپل ډیپینډنس نه دی. صحیح. ژوند په چا باندې تاسو انحصار نشته تاسو وایي چې خپل خرچه هم کوي خپل زوی هم لوی په خپل سر باندې او دې تر څنګ تاسو زی په زی باندې ویناګانې هم کوي یعنی ښې ویناګانې چې د هغې نه خلکو ته ښې فایدې ورسي ځوانانو ته هلکانو ته جینکو ته او د دې تر څنګ تاسو د ښځو د حقونو لپاره هم غږ پورته کوي او د ښځو د حقونو لپاره غږ پورته کول آیا تاسو که دا ته پوسو کوم تاسو نه صبح خالد بیبي چې که دا راته ووایه چې کم غږ چې تاسو د ښځو درانو لپاره پورته کوي آیا د دې وجه دا ده چې تاسو په خپله د یو مشکل دی او سخت وخت نه تیر شوي نو د هغې وروسته تاسو د نورو زنانو یا د نورو ښځو غواړئ چې هغې د دغه وخت نه تیر نه شي که څنګه؟ جی دی کې دا ده چې زما چې کوم فرینډ سرکل دی زما چې کوم ملګري دي چېرته ما سره کنیکشن دي هغه به ټول ما ته ویل چې تا سټوري ډېر انټرسټنګ ده تا څنګه خپل ځان د چا پرواونه کو لوک کیا کوي د خلکو پرواونه کو تا ځان هغه کو ته موږ لپاره څه یو بلاګ جوړ کا موږ له څه چېرته ویب سایټ شانتې څه جوړ کړه چې نور خلک ګوري او تا ته ګوري او پوه شي چې یاره که دا جنې کولی شي نو موږ ولې نه شو کولی بیا هغه ریکوست باندې یعنې زما ډېر ټف سټرګلنګ روټین و خو دی باندې ما جنو کو لپاره ما هغې ښځو لپاره مې یو انسټاګرام باندې بلاګ جوړ کړی دی لاسټ ایئر مې جوړ کړو او ډېر ښه ریسپانس رالو ما ته ډېر ښه میسجز راځي کله کله زه وایم چې بس ٹھیک دے جوڑ میں کو خو بیا ما ته یو داسې میسج راشي چې سو تا چې موږ سټوري ګورو تا چې زوی ګورو او ګورو چې تا څنګه دونه سټرګل کړو موږ ته همت ملاوي دي موږ ته لګي چې او موږ څومره ناشکر یو او موږ هم سکول شو دا نه دي چې بس سم دی ابیوز ات میرج نه بهر څه دنیا نه دي تا موږ ته کولی دي چې دینه بهر هم دنیا دي دینه خاص بهر ډیر ښه اپورچونیټیز دي نو هغې بلاک باندې بیا راته اټینشن ملاو شي بیا ما ته لګېدو چې نه خلکو ته داسې خزش دی چې څوک ما اوریدل غواړي څوک دا قتل غواړي چې دا څوک کولی شي دا موږ نه ده دا هم زموږ سوسایټي نه ده دا سلیبریټي نه ده دا سه بټ فیملی نه ده نو که دا کولی شي نو موږ هم کولی شو نو دا شی ما ته ډېر زیات انکریجمنټ راکوي او ما ته لګي چې زما یو ذمہ داری جوړه شوه چې دا الله پاک ما ته چې دونه ازمایښونه راکول نه دا صرف زما ژوند لپاره نه راکول او ما ایر ګیر نور ښځو لپاره کمیونټي لپاره جنکو لپاره سړو لپاره خپل ژوند کې ځان لپاره خپل فیصله وکړي چې څه غواړي او هغې فیصلې باندې بیا خپل ژوند جوړ کړي د چا پروا مه کوئ د چا هغه مه کوئ عمدا خلک چې خبرې کوي عمدا خلک به ستا فیسونه به نه ورکوي عمدا خلک به ستا دلونه به نه ورکوي تا کامیابی باندې بدا خوشحالی گی نا ځکه دین مطابق ژوند تیرولو فائدہ نشته دا بتا جنت ته نو وړي تا جنت ټیکټ تا خپل لاس کې دی او تا چې کوم کامیابی ته خوشحالی دا بس تا خپل لاس خپل کامیابی کې دی نو دې باندې زه خبرې هم کوم فضلم ورزوم کانسلنګ هم کوم ولې چې زما ډیگری کې سایکالوجي هم کور کیږي نو ما ته دا آی بین ا کانسلر ایز ویل نو دې باندې زه بالکل امپاورمنٹ باندھے اسپیچز ورک فارم خصوصا خبریں ہم کو صحیح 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 دا خدا خبر شکوتی دا کہ پختہ نہ دالرم تاسو نہ اس بحالت بی بی چے تاسو وای چے تاسو خپل ځان د پاره غ پورته کو دغه کوم حالات نه تاسو شی وینو هغه په بنیاد هغه پرانا کې تاسو د نور زنانو سره مرسته زنانا جونی خزی هغه واده کړی نه واده کړی دي ستاسو چې دغه ته په دغه ټوله نه کې ویني چیلنجونه مسلې سری د زنانو د خپل دا وخت په دغه سیمه کې غټ غټ کوي او واده لري کړه تو وای. اچھا نہ واد مسلط آ گا چاد بکلے کی گی اور شادشی نو مسلط آ گا
چې دا لدان دردي دا لغنه دردي تا خور نه دا سامان اچھا دا خو بګنی دا تاسو خو دا وای یو اړه خبره یو ټی خبره بنه کو کنه دا ورکی خبره وکړو یو خوره تاسو وای چې واده نشي وینو خلکو چې واده وکړه کی خو چې واده و چې بیا وای چې تاله دان د څه پته لګی چرتا دان وای چې دا خوخه نه وکړه بیا لګم دا خبره خو بګنی چرتا نه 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 دا خبره نه ما ډیر خو خوخه غانیم کتلی دي ما ډیر خو فاميليزم کتلی دي خو کوم جنریک مسلې دي کنه جو وړو وړ خبرې دي چې هغه چې کوم دي ډیر غټه غټه مسلې جوړ شي هغه هم دا خبرې چې واده نه جنې نو هغه ټول نو مخ کې ټول پہلا کوېسچن دا غي چرتم سي ستا واده ولې نه دشه ویلا تا تعلیم بارے کې خطا ډاکټر نه دي دا ډاکټر ایڈمیشن میډیکل کې ایڈمیشن نو شو نو د دې مطلب دې چې بس واده وشي او واده نه شوی نو واده نه مخ کې دا سوال دي جنې هر چرته چې زین نو د دې سوال هم دا غي چې افتالا وادو نشو دا مان ما باندې هم تیر شو یو 21 کالوم چې چرته بتلم خلکو به ماته داسې کتو چې وای دي کې خو بس غد مسلوي چې اوس پرې د دې وادو نشو نو دا ډیفینیټلی مسلې وي او چې واده شي نو هغه نه پس جن جنریک مسلې هم دا غي چې فاميلي بکله شروع کیږي او کا فاميلي شروع نه مسلې نو دا غي چې ستا جهیز ہونه ولې داسې رانغلو یا دا دا ډیر زیات کومن مسلې چې کومو ته صحیح صحیح نو دا د دې لپاره په دا وایم تاسو وایي چې واده نه شوي ول نه شوي خلک نقصونه خلک بسوي پلانې بسوي یا ډیمري بسوي او چې واده وشي نو بیا دغه مسلې وي پدې ځکه تاسو په خپل نارو کې خپل چغو کې خپل خبرو کې خپل غږ چې تاسو پورته کوي اي کې تاسو زنانه او ته جنو ته سوای زیات دي د کوم خبرو خیال ساتل پکار دي پرشته کې د رښتې نه مخ کې د رښتې نه پس زه به تاسو سوال لک شانتي چینج کوم زه به تاسو راوړم چې دا به مور پلان ته سم ها يس مور پلان ته سم دغه تر اتلم دغه تر اتلم ها زه د مور پلان ته بدام نصیحت کوم کنه چې وګورئ تاسو د خپل لونو نصیبونه نشي دښو تاسو خپل لون ته د دې طاقت ورکول شي دونه کیپبل کول شي انیبل کول شي خپل لون ته پرنسس پشانت نیاز بنتو باندې ملو یې هغه تعلیم والا هتیار راکې هغه دونه تعلیم ورلا ورکې دونه ورلا سترونګ کې چې هغه لایف کې بکل هم سه ازمایش راځي نو هغه نه هغه ازمایش نه خپل او چتیږي دونه کرے جو جنکو کې وی چې خپل او چتیږي د بل چا انتظار نه کوي چې مال لپاره به تو پر اختر راضی او ما بعد ما په سنبھالی نه ټول نه غټ هوی ګرومینګ مور پلان خپل بچو ته دا سه ګرومینګ ورکی چې کت بچو تاسو چرتا داون فال راضی نو خپل پاسې کې مو تاسو سره ولاړ یو خو خپل حق لپاره خپل आवाज اوچتای او چې کتا سره تعلیم وی او کتا فاینانشلی انډیپندنت کې دیشه نو ته خپل ژوند خپل هم لکه سنبھالول شي نو هټه مسلم دا کوي چې خاصي په دې خبره نه یریږي چې واده کوم بهر لاړ شو یا دا ابیوزر میریج پری دو نو موږ به فاینانشلی سپورټ به سو کوي موږ به راځي وکړو تاسو دا ولی ایر کوي چې دا الله د ټولو مخلوقو د رسول واده کړی دی تاسو صرف خپل مهنت کول دي تاسو خپل تعلیم کول دي چې چرته تاسو ځان خپل سنبال کوي خپل سورس اف انکم پیدا کوي او خپل ځان لګړي دا ټولو نه هټ سترینتی فائنانشل انڈیپینڈنٹ چکم دے دینا بٹ سٹرنگ دا حصول پارا نہیں اور مور پلارتز بس دا نصیت کوم چے بچو ہر ٹائم لپارا تیار ساتھی ہر ٹائم ہر قسم ٹائم ہر چا باندے رات لے شو کلے خبر اتا سوائے چے کل بچی دا ہر مشکل وقت ہم تیار ساتھل پکار دی کسا ہم خا خو دے دے کہ یو خبر اتا سوائے چے جنکے جنکو تا ہم ہا غم شانتی وقت ورکول پکار دی سنگا چے اولک تا ورکلی کی گی یعنی باغبان تعلیم سبق او دغه شانتی دغه سوچ دینه کی جینه د پردی کور دا او دغه وجه دغه ګور د تشدد او د وحل ټکول چې کم دین سبب وی تاسو خپل تعلیم یافته تاسو به کتلی وی د نړۍ په نورو هیوادونو کې هم کی ان تر دې چې په امریکا کې هم کی خو کی صدا ده چې دلته یو ماشوم یا ماشومه پیدا شي نو پاغه کې فرق نه وي الکو جینه کې فرق نه وي او اغه الکو جینه کې فرق نه وي سبق پیو شانتی وی دي شي اغه جینه د خپل حقونو نه خبر وي اغه جینه چې کم نه نو کاغیل خاون گزار ورکي یا ولا چې کم نه نو پلار ورکي یا روکه نه غد خپل حکومت نه خبر وي او اغه خپل تپوس کول شي او دغه وجه دا چې دلته کې هم تشدد کی خو جینه اغه لپاره غږ پورته کوي نو داسې حالاتو کې بیا او اغه امپاورډ او یعنی اغه سکل شوی هم وي دلته کې ځکه چې تعلیم کې داغه فرق نه پاتې شي د الکو د جینه اغه سره ډیگری هم وي اغه سره سبق هم وي خپل ځان هم ساتلی شي نو دغه وجه چې غږ پورته کوي ها په پاکستان کې صبح به کوي ځنانه په خصوصیتو کې پاکستان او افغانستان موږ ذکر کوو په خصوصیتو کې د پښتنو سیمو په ځنانه زغم کوي برداشت کوي وقفل خوري ټکول خوري یا تشدد نه تیریږي دا غي سوجوهاتي ولې غلي پاتې کیږي سوجا
دا وجوهات چې بچپن نه هی مو خپل لونو ته عمده هویو چې استاش یو زل واده وشي نو بس خاون پوری هر څه دی عمر ته نه بس تام بړی اوچتېږي اغه نه بهر کتلاړې نو ته بهاوتی یې ټیک شو کنه څنګه مو وایو کنه چې بهاوت غلط خبره ده ته خود سره او خود سره خود سری چې کوم دا هغه یو ډیر زیاته وایي هغه اوټ لیبرل شانتی جنې کیټګری کې راځي او هغه شانتی شی زموږ سوسایټي کې خاص طور کې پکې کې دا شی بالکل هم پوزیټیو نه ګوري او موږ تا ګرومینګ هم داسې ملاو شوی دی چې کوم تا گزارم ورکی کی تا ابیوزر میرج کې مینو بس هغه شانتی خبره لکه بالکل په صبر دی راو دا زما بالکل قریبي خلکو کې نو مناخلم داسې شوی چې یو ډیر زیاته مزیدار جنې عالم وا حافظ قرآن وا ډیر وګړو وړکوالو کې واده شو او هغه خپل مور ته په ټلیفون کولو ځکه ما ته په تلون چې بالکل زما د نشو خلک دي او هغه په مو ته وی چې امي سر می تنګول کوي او ډیر زیات تنګ یا ما او ما مالک بچ ما با ما در سره واپس یو سي نو هغه بیا خپل لور ته بچر ته یو ځل ویلي چې نه بچي خیر دی ټول واتونو کې داسې شروع کې مدغه حالات روستو ټیک شي گزارو کا پلار ته خبر نشي پلار هارت پیشنټ دی اسې نه چې هارت اٹیک پیو شي نو هغه لور سو کو فون بن کو اوزان او شړ پل چر تا سر پستل بچر تا نپروت یا هوا غشتو ان شی کمیٹڈ سوسائیڈ آغاز نا ما مخت کی شوی دی دیر از یادا خپشو ما کتی نا پتا لگی چه چر تا نا چر تا فاملیز امیڈیٹ ریلیٹیوز مور پلا رشتی داران دیر زیاد اغو ریسپانسیبل دی دا خزو لونو جون تبایی کے زما مور پلا تا ما حق نو کڑے چه ما باندے ہر ستی ریتو خو اغو خبر شو او زه یاره دم چې کیدی شي دام زما سپورټونه کې کوم چې زما مور پلار زما دونه سپورټ او زما سپورټ څنګه وکړو کټه په کنه چې بس کور کې کی کینا نه ما ته وې چې هر بهو سي زما تعلیم حاصل کې ځان په سړې جوړې خپل ځان خپل کوا دا نه چې کور کې مولا ناس او جړاګانې کې دا بنی نو دا شانت مور پلار پکا دي چې خپل مور پلار ته ګورم زه خلکو ته وایم چې عمدا په شانت هي تاسو پرسپیکټیو پکا دي ښه صحیح هم دغه شانتي پرورش وکړ دي را به شو تاسو ویناګانو ته کم چې تاسو غوره ویناګانې کوي او د جنو د لکانو د ماشومانو د دغه ویره پیدا راول لپاره ویناګانې په کوم موضوعاتو زیات کوي او کم کم زینو کې کوي چرته کوي سما یونیورسيټیز کې سکولز کې د سي ان جی اوز والا س ایونت سي دا و شانتي نو زتي باندې بالکل قوم سپیکنګ قوم او زما میجر میجورټي ټاپکس چې کوم دي موټیویشنل سپیکنګ وومن امپاورمنت او ها چیلنجز فیس کول څنګه ای لایف کې پوزېټیویټي چې تب څنګه خپل چیلنجز کې به هم خپل ایمان خپل عقیدہ به څنګه ساتي دا عقیدہ او ایمان څنګه ستا هیلپ کوي تا مشکل وخت نو باسل لپاره دی ټاپکس باندې څه زیات خبرې کوم صحیح دلته کې یو تن دی محمد رفیق نومي کې محمد رفیق سوچ دا لري چې مطلب داغه د خبرو نه دا چې معلومیږي چې هغه وایي چې خزه غلامه ده او دا چې خاوند وته سوي نه به کوي او وقي او کټکوي محمد رفیق صاحب ته جواب سوای تاسو نو زبا همدا آیا واکې نه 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 تاسو ته تاسو کوم تاسو ته آیا واکې خزه غلامه ده سلیو ده ان دس ماډرن ایج to 21st century ke yo vishtama peda ke sorry ze po ha ta samad buske na bilkul hum na ta se isam nadi bilkul do khazan chukum da de zyada khale ki cha ha khul khawan khidmaton ki ek so aghi khul khawan dur zaruriyat pura ki za hum I also zam koshish hum da ho cha za umda se khazan jan jo kam che har bak khidmat ko wo da bilkul ghalat khabar hai cha gulam hai غلام مطلب دا دغه سوچ دا دا سوچولې په دې ټولنه کې موجود دی ولی چې خزه به کټویم په خي جارو به موي سپلای به منځي پاکي هر سباغه کوي او بیا دا غي نه پس کم نه نو کاغه لګه مالګه سی واشو مرچکی سی واشو نو وال ټکول بم پوری دغه سوچ دا ولی موجود دی محمد رفیق سوچ محمد رفیق سوچولې نه بدلیږي ها دا سوچ څنګه بدلی کی چې ما د دې مور پلا د دې کې دا سنس وانه دی په خپل پلا تکته لې چې هغه مور سره بم دا نو دیو چې نو شو دا او کتو چې دا ډیر نورمال خبره ده ما دا ډیر سات کتلې دي چې یو خزا ډیر عجیب شانتي او ټایټل جوړ شو دا څه ټایټل کنه چې کسوب چاته وی چې دا زما خزا دا او دې ته خزا هی مطلب اسکو عورت هی بیوی هی بن کې رہنا چاہیے ته دې مطلب ته چې اخی سره مونږ چې هر څه کوو شي ډز ناٹ هاف دی رائټ ټو سی انیثینګ ان ریسپانس ټو دا مونږ ته ریاکشن رانه کی
دا ډیره زیاته غلط کانسپټ دی کی زه د رفیق مور پلار بلیم کوم چې هغه ورته داسې تربیت وکړو دی ورته د الله یراونه خولا دی ورته د خزو اهمیت د خزو درجه ونه خولا. مطلب دا سه دغه سوچ څوک لري او په دغه خبره نه پويږي نو اول دا سوچ کی چې په کور کې زما مور نو مور نه خوګرشته نه وي په دنیا کې نو اوا چې په کور کې ناست دي مطلب دا چې بلې خزه ته سپک ګورم یا بلې خزه ته چې کم نه نو دغه حساب سره ګورم نو زړه به بے حرمتی خپل بے عزتی خپل مور کوم ځکه چې زه هم یو خزه را پیدا کړم یو خزه روړې ما یو خزه دی دنیا ته راوستم نو بالکل خو دا ون سایډډ پرسپیکټیو چې کوم هغه زوې کتلی هغه زوې خپل پلار رویه هم کتلی خپل مور سره نو هغه شې اوټومیټیکلی هغه کې هم راشي هغه خپل مور لپاره پروټیکټیو فیل کوي بلې چې هغه خپل مور هغه ټول بهر ټکول نه کتلی د هغه کله هغه نه تیرې دا او هغه شان دی هغه فیلینګس خپل خزل نه ني هغه د لګي چې او که زما پلان مور تکړی دي نظم خپل خزل ادا کولې شم بیا هغه خپل بچي چې کوم د خپل مور لپاره داس ریټن دا یو سایکل دی چې کوم زی او تیری کې او ختمي کې ماتي کې نه چې کله پوره اس پیرنټس مون خپل بچو کې دا سنس وانه چو دا امپورټنس وانه چو او هو ته پریکټیکلی مون اونه خيو یو خاوند خپل بچو په مخ کې خپل خزي عزت اونه کې نو دا سایکل بنه بدلی ښه صحیح دا خبر شو را بشم تاسو هغه ویناګانو تاسو پرستو کې تاسو کوم یونیورسيټو کالجونو سکولونو ته ورځي په هغه کې دا موټیویشن سپیکر په حساب باندې تاسو خپل کوم دی ویناګانې کوي دغه ویناګانې چې تاسو کوي آی دا غي اثر ویني او بیا پکې تاسو په خپل د زنانه په حساب دغه ویناګانو کې چیلنجونه مسلې د تر جوړیږي اول خو لکه دونه های لیول باندې وینګان نو کړی سکولز کالجز وو کو ریسنتلی دا سی واقع شوه یو چې ټیډ ایکس فورم تاسو په ټیډ ایکس باندې کې اوریدلی چې ان یو انټرنیشنل سپیکینګ فورم دی او هغه کې زموږ دلته لوکلی اورګنایز کی ټیډ ایکس ساينسز باندې باندې هغه کې ما ته اپورتونټی ملاو شو ما ته ویډیو ما ته راغو چې تاسو سټوري چې کوم دا زموږ ټاپک سره ډیر زیات ملاوي نه لري کی نو تاسو راشي او زموږ ټیډ ایکس کې نور سلیبریټیز کی ګرانم راځي او تاسو موږ سپیکرز دی باندې سپیچ ورکې خلکو ته اډینس دا نو هغه موضوع چې کومو موضوع لوګ کیا کہیږي چې موږ هر وخت د خبرونو یریو او دا خپل ډریمز موږ خپل خواهشات نشو پورا کولې چې دا خلک بسوي دی دا موضوع ډیر خسته موضوع زما ډیر زیات خوښ شوی مو او دی ماتره زما لایف سټوري چې کوم دی هغه سره ډیر زیات ریلیونټ نو زه راغوم انوایټ کوم انویټیشن لیټر آلو او چې کوم رس باندې دا سپیکینګ ایونت وو هغه یو رس مخکې ما ته دا ټیم نا کال رالو چې څوک تا خو اجازه ملاو نه شو زموږ د یونیورسيټي ډایریکټر نا چې دا جنې کوم دا خاص تور باندې ایجنسیز او انټيليجنس او ډي سي کمشنر دلا منه کړه دا چې دا جنې یونیورسيټي ترانه شي او ډېر زیات خطر ده بنا نو ما ته دا ډېر زیات یو ګټ چیلنج ما ته د مافیس کو او اون یریدم چې ما کله ژوند کې تاسو سره انټي نېشنل او یا کده انټي سټیټ خبرې مې نه دي کړې نو ډېر نیوټرل بندې هم ما خو ډېر سیمپل لایف سټایل دی او بیا ولې زمانو دا سی باندې شتل شو خیر هغه اپورتونټي کوم نه مس شو ځل نړم ایونت او هغه نه پس ډیفینیټلی ولې چې زاسیم ز خپل حق لپاره आवाज وچتوم ز چانه پرې تم چې مال زیاتې یو کی کم از کم خپل کوشش ضرور کوم خپل رائٹ لپاره نو دا صحیح ما بیا دی باندې سٹینڈ واغشتو ما پبلک میڈیا پاور اف میڈیا استعمال کو او زه اوس هم امدی هغه کې لګیایم چې ما ته هغه ډایریکټر ایم ساينسز چې کوم دې ما ته یو ایکسپلینیشن راکې چې ما سره پیدا سی ول یو شو ټیډیکس فور ټیډیکس چې کوم دې ډیر ریسپیکټیبل ډیر پرستیجیس انټرنیشنل فورم دې او هغه مونږ ته فریډم اف سپیچ راکې او بیا هم مانه د اپورتونټی واغستل شو ما ته اوه چې زه بتا دی کې تاسو تاسو نه نه دا خدای خو چیلنج نه یو به تاسو خبره کته کوم خو سو ریزن سو وجه ده ته نو کودل شو چې آیا چې تاسو ما ته وجه سو کوم نه خي امتی ته لپاره زفای کوم چې مال دي وجه او خي چې اخر ما سره دا څه اسوسییټډ دي ما سره دا څه پاس نیگیټیو ایونټس اسوسییټډ دي چې په وجه ایا چرته داسې خونې چې یو ځکه تاسو وینا کړی وی او هغه تاسو سخت کړی وی او هغه پرانا کې تاسو بالکل هم نه چې داسې خبره نه دا زما چې کوم بلاګ دی لاست ایئر نه دی هغه هم که تاسو وګورئ هغه کې چرته هم چې دلته نیگیټیو نیگیټیو خبره نه دا شوی چا بار کې نه دا شوی
او زما هیڅ کوم دا سکل هم خبر نه شوی چرتا ما کټګوریکلی کریکٹر اساسینیشن کړي یا کردار کشی کړي یا د چا پسې غلط خبر یا نمونه مې اخشتي تل هم داسې ندی شوی ازکا زدینا دا جواب وانم چې آخر دا سی سو شو دا کم خلق چا اوی رولو چا اپروچ کو ڈائریکٹر تا او ڈائریکٹر هغه په خبرو کې رالو او زه دا ټیډکس باندې سپیکینګ لپاره پرې نو کوم سیدا خو یو واقعیا شو سیدا تاسو وای او تاسو وای اوس دی وخت موږ سره د یونیورسيټي د کوم یونیورسيټي کې تاسو دغه مطلب اجازه نه درکړل شوی دا غي دریس هم موږ سره موجود کو تاسو وای چې without any reason they told you cannot give any speech کنه تاسو بغیر د سوجن تاسو دغه را بشم تاسو بلاګینګ ته او وخت هم چې تاسو نه سره ما غستې وغه هم په پوره کې دوه باندې بلاګینګ سب بلاګ سس سلی کې سه خای دنیا ته په دغه خپل بلاګونو کې ته دنیا ته دا فول واړم چې هر قسم بد وخت په پتا راځي هر قسم چې تا باهیسیت انسان ځان لا پاره چې کوم ورست نایټ میر سوچ کولې شي هغه هم تا باندې راشي خو د دې دا مطلب نه دی چې تا ژوند پرې دی ته دا یقین پرې دی چې الله شته زما ټول بلاګینګ چې کوم دی هم دی باندې دی زما ژوند کې هم دا سه هی زما سره ایکسپیرینسز وشو لایف کې چې کوم زما کیپاسټی لپاره ټول نه بدترینو ما وی چې دینه زیات بد ما سره نشي کېره هغه وشو او هغه ټایم هغه سختي کې هی ما ته دا آیا آیا د بلاګونو کې د غاښونو کې د نورو جنو د نورو خود د پاره پیغام وی چې هغه هم ستا چې کوم سختې کړم وخت او مشکل وخت دا غی ناغی ته هم سبق ملو شي زده کړو شي د غراته لګوای حاجی هغه کې پہلا نه هټه خبره دادا چې هغه خزو ته کول غواړم چې عقیدې نه هټه دولت عقیدې نه ایمان نه هټه په چې کوم دا موږ انسانانو لپاره نشته که زموږ عقیدې په الله باندې کوو ایمانی نو زموږ هیڅ مشکل نه هټه مضبوط سبق نہ تے پورا سبق ہی پورا کا جاب پورے جاب اوور چاہ پرواہ مکوا اسان لارا پلا فائٹ کوا سو بم تانا اجرئی او خلق بدلیږي تو بخبرې کې او صرف د خبرو باندې خبرو کې هغه صرف یارو ته صرف خبر تا جون کې اسم نشکولی او زما جون کې داسې شوې دي اوس اسم کې دا واقعیا مو شو ډیر ډیر زر پریکټیکلی هم زما ان لو زما پاس نه کوم دي خلق راو چې شوې دي زما چر تک جاب کوم ال تر اور سي خلقو ته وې مینیجر سو وې چې دا جنې جاب نه لري کا داسې شنه شوې دي خو ما خپل مهنت ما خپل ورث خپل خپل باندې پروف کړی دی د سې سوک اسانه سره زما جو نشي خرابولې ولی زه مهنتی جنې ما ز په چول چا ډیپند نه کوم عمدہ په پیغام ضرور جنو کوله ور کوم چې بل چا باندې م ډیپندنت کیږي خپل مهنت او کوي خپل ځان خپل حالات خپل بدل کړي صرف تاسو خپل ځان کړي سمه ده تاسو د خبرې نه چور دا غستې شو چې نو یور رائټس اند موو فارورډ مطلب د خپل حقوق نه ځان خبر کې او مخ کې زه او مل چا تغوغ مونږ نه سي دا سی ویل شو مونږه بالکل ابسولوټلی دینم خبرې دغه شانتی ستاسو چکم بلاگز دی په دی باندې خبرې ترې او ورسره ورسره د خزو لپاره زنانو لپاره د جنو لپاره چکم غږ تاسو پورته کوي هغه باندې به هم خبرې ترې کو نو او ستاسو حوصله ته هم سلام په ځنې خبرو کې تاسو یونیورسيټي خپل ان لازغیات دغه دریز مونږ سره نه دی موجود نو د دې کې به مونږ دا هم وایو چې تاسو کوم خبره وکړه ډیر خلک به اتفاق لري ډیر نه لري خو ستاسو نظر او ستاسو خبرې ډیر مننه کوم ستاسو ډیوی ته د وخت ورکول یو جهان مننه ډیر مهرباني وکړم ثانکیو ډیر مننه کلمو لیدونکو دا وا صبح حالت او صبح حالت سوچ تاسو د پاکستان سرکار اسلام آباد نور د پیښور سره تعلق ساتي خپل سر باندې خپل بچي خپل ماشوم هم لوی وي د دې ترڅنګ نوکری هم کوي ورسره ورسره خپل تعلیم ته هم بده ور کړو د دې ترڅنګ دا لیکل هم کوي بلاګینګ هم کوي او ویناګانې هم کوي موټیویشنل سپیکر یعنی هغه ویناګانې چې په نورو ژوند باندې خاصر پریوزي او ورسره ورسره د خزو لپاره هم غږ پورته کوي د صبح حالت خبره تاسو وره دي راتلونکو نه یا راتلونکو پروګرامونو کې به هم دغه شانتي نور ملمانه تاسو پړواند راولو تر هغه زه وکیل خان تاسو نو اخلم اجازه چې چرته هم یې خو وختونه لري چې چرته شپه خشپه او چې چرته ورځ نو تل تخروز تل ویلا